انسان له پیدایښته له اوبو سره تړلی دی. اوبه نه یوازې د څښاک وسیله ده، بلکې د خوړو د برابرولو او د ځمکې په زرغونتیا کې هم مهم رول لري. همدا اوبه دي چې د انسان په ژوند کې ساه غړولې ده. دا خړه او له خاورو کاڼو څخه جوړې نړۍ کې جنتي سندره خپره کړې ده. پاکي او ښکلا یې رامنځته کړې ده. څښتن تعالی په قرآن مجید کې فرمایي: وجعلنا من الماء كل شيء حيا، یعنی هر څه مې له اوبو څخه پیدا کړل. که په نړۍ کې اوبه نه وای، نه به ژوند و، نه نبات، او نه به هم چیرته کومه شنه پاڼه باد ته نڅېده. په اسلام کې د زمزم اوبه ځانګړی ارزښت لري. هغه اوبه چې د بیبي هاجرې د دعا او زاریو په نتیجه کې د حضرت اسماعیل علیه السلام د پښو لاندې راوخوټېدې. تر ننه حاجیان د زمزم یوه وړه پیاله د زړه له اخلاصه د خپلو عزیزانو لپاره ډالۍ راوړي. د زمزم اوبه ډیری خلک په خپلو کورونو کې ساتي. کله چې په کور کې سخت ناروغ پیدا شي، یو غړپ د زمزم اوبه پرې څښي او له خدای ورته د شفا غوښتنه کوي. په دیني متونو کې راځي چې محمد صلی الله علیه وسلم به د قیامت په سخت او ګرمه ورځ د کوثر د چینې مالک وي. د ده پیروان او ملګري به د دې سړو اوبو څخه برخمن وي. انسانان په هغه ځای کې سره راټول شول چیرته چې اوبه وي. د هغو غرونو تر څنګ یې واړول چې اوبه ترې رابهېدې. د همدې اوبو له برکته یې ځمکې وکرلې او بېلابېل نیالګي پکې کېنول. څوک چې له لویو سمندرونو سره وصل وي او یا ډېرې اوبه ولري، شتمن بلل کېږي. انسان چې هر وخت له مرګ نه په ویره ده او دا ویره یې په لاشعور کې پرته ده، نو د خیال په نړۍ کې د آب حیات په نوم چینه ومونده چې په څښلو یې انسان ابدي ژوند ترلاسه کوي او مرګ ته ماتې ورکوي. دې تخیلاتو ګڼو افسانو او اسطورو ته مخه کړه. داسې باور دی چې په دې نړۍ کې آب حیات چینه حضر پیغمبر موندلې وه. اوبه یې ترې څښلي او تلپاتې ژوند یې په برخه شوی دی. نو پښتانه هم له دې ډول روایتونو متاثره دي. کله چې یو څوک اوبه څښي، نو حتما بل څنګلوري ته ست کوي. هغه په ځواب کې ورته وایي چې آب حیات دې شه. د پښتنو فولکلور کې د اوبو ارزښت. پښتانه اوبو ته د ژوند، برکت، نیکمرغۍ او خوشحالۍ نښه وایي. کله چې څوک په سفر ځي او په لاره پرې کومه نجلۍ یا ښځه د اوبو ډک منګي سره په مخه ورشي، په نیک پال یې نیسي. کله کله یو نیم سړی د همدې منګي راوړونکې نجلۍ یا ښځې ته په پلو کې پیسې هم وراچوي. که چیرې کومه ښځه چې د اوبو خالي منګی ورسره وي، کوم داسې سړي ته چې په سفر روان وي په مخه ورشي، نو خالي منګی یې ترې پټوي او یا بیرته ستنېږي تر څو په سفر تلونکی سړی یې ونه ویني. کله چې په کلي کې د یو چا څوک مسافر چیرته ځي، د کور د ښځو لخوا په تلونکي کس پسې رڼې اوبه شیندي چې په مخه یې رڼا او نیکمرغي په برخه شي. همدارنګه د ودونو په دود کې هم اوبه ځانګړی ارزښت لري. کله چې کومه ښځه چا کره د کوژدې یا خیښې کولو لپاره ورځي، چې ورننوځي دستي د څښاک اوبه ترې غواړي چې دوی یې رڼایي بولي. او کله چې ناوې د خاوند کور ته په لومړي ځل ورننوځي، د کور مشره ښځه پرې رڼې اوبه شیندي او په ځینو ځایونو کې ورته د اوبو یو منګی ایښودل کېږي. ناوې یې په پښه وهي چې مات شي او اوبه یې تویې شي. دوی یې داسې انګیري چې د ناوې په راتلو سره به یې کور کې رڼایي او برکت راشي. او د دې ترڅنګ په ودونو کې ناوې ته په اوبو کې چارګل اچوي چې ناوې پکې خپل مخ وګوري، او ځینې بیا د ناوې پښې په رڼو اوبو مینځي او بیا یې د کور په څلورو کنجونو کې اچوي. که د چا کره د رڼو اوبو لوښی چپه شي او اوبه ترې توی شي، نو په نیک پال یې نیسي او اوبه رڼایي ګڼي. روانې اوبه د پښتنو د فصلونو او څارویو خړوبولو ترڅنګ د دوی بد خوبونه هم ورسره وړي. کله چې یو څوک د شپې ناوړه او خراب خوب وویني، سهار چې راپاڅېږي، همدا ناوړه خوب رڼو روانو اوبو ته وایي. څوک چې داسې خبره وکړي چې ناشونې وي او یا نه کیږي او یا یې څوک ورسره نه مني، بیا د مقابل لوري لخوا ورته ویل کیږي
دا خوب دی اوبو ته ووایه. اوبه چې روانې وي یوې سیمې ته ځانګړې ښکلا او سمسورتیا وربښي. پښتنو روانې اوبه له هغه چا سره تشبیه کړي دي چې کار او زیار کوي او هر وخت په حرکت کې وي. نو داسې یو متل لري: اوبه چې ډنډ شي خو سا کېږي. څوک چې په یوه ستونزه او یا مسله کې راګیر شي، که هغه هر څومره لویه وي، پښتانه یې یو ډول بولي او وایي: اوبه چې تر سر تېرې شي، څه یوه نیزه څه دوې نیزې. کله چې یو کار شوی وي او څوک د هغه کار ارمان کوي، ورته ویل کېږي: تر ورخ تېرې اوبه نه راګرځي. چې څوک سره یو وي او په قومي ډول سره تړلي وي او نور یې ترمنځ د بېلتون یا نفاق هڅه کوي، نو دوی ورته وایي: اوبه په ډانګ نه بېلېږي. په همدې ډول ځینې نور متلونه هم شته. د شګو بند اوبه وړي، اوبه خړوي او ماهیان پکې نیسي. اوبه د لوړې خوا خړېږي، اوبو اخیستی ځګ ته هم لاس اچوي. په هغه ویاله کې چې اوبه تللې وي بیا هم ځي. د پښتنو په لنډیو او سندرو کې هم اوبه د مینې، ښکلا او ژوند د مثال په توګه راغلي دي. اوبه د بر ګودر خوږې دي، زه د جانان لپاره کوز ګودر ته ځمه. پاس په کمره ولاړه ګله، نصیب د چای اوبه زه درخېجومه. د دریابونو لامبوزن وم، نصیب مې خوار شو، د لښتي اوبه مې وړینه. څنګه نری یې لکه لښته، مور دې ړنده شه چې په تا اوبه راوړینه. د افغانستان نه بهر د نړۍ په نورو ډیرو کلتورونو کې هم اوبه د ژوند او برکت نښه ده. یونان د یوناني اساطیرو له مخې د سمندرونو، سیندونو او اوبو خدای پوسایډون و. د نوم معنا یې د ځمکې خاوند یا میړه بلل کیږي. پوسایډون د سمندرونو ځواکمن ګڼل کېده. د زلزلې او طوفانونو څښتن و او د خلکو د ژوند او مرګ واک یې په لاس کې درلود. د یوناني افسانو له مخې د ده جادویي اوبو څښلو تلپاتې ژوند ورکاوه. هند د هندوانو پاکیده د ګنګا سیند سپېڅلی بلل کېږي. خلک باور لري چې په ګنګا اوبو کې لمبول د ګناهونو بښنه کوي او روح له ناپاکیو څخه پاکوي. د ګنګا سیند د ژوند، عبادت او روحاني پاکوالي سمبول ګڼل کېږي او د میلیونونو هندیانو عقیده ورپورې تړلې ده. مصر د لرغوني مصر د خلکو لپاره نیل سیند د ژوند بنسټ و. هغوی باور درلود چې د نیل اوبه د خدایانو ډالۍ ده او د کرنیزو شنو ځمکو او شتمنۍ سرچینه ده. په دینی روایتونو کې همدغه نیل سیند دی چې حضرت موسی علیه السلام ته یې د ماشومتوب پر مهال پناه ورکړه او فرعون او د هغه لښکر یې پکې غرق شول. له همدې امله نیل د ژوند او مرګ دواړو نښه ګڼل کېږي. مسیحي دود په مسیحیت کې اوبه د بپتسمې یا بپتسما یعنی غسل تعمید لپاره کاریږي. بپتسما د روح د پاکوالي، نوي ولادت او د ګناهونو د بخښنې نښه ګڼل کېږي. دا عمل عموماً په روانو اوبو کې لکه سیند، بحر یا چینو کې ترسره کېږي. د بپتسما پر مهال تعمید ورکوونکی د عیسی مسیح په نوم اخلي او بپتسما کیدونکی په بشپړ ډول په اوبو کې ډوبیږي. جاپان د شینتو مذهب د اوبو له لارې روحاني او فزیکي پاکوالی ترلاسه کوي. افریقا په ځینو قبایلو کې د باران څاڅکي د برکت او نیکمرغۍ نښه ده او د وچکالۍ پر مهال ځانګړي دودونه ترسره کوي. هوایي چلند کې اوبه شیندل. د اوبو شیندل په هوایي چلند کې هم یو نړیوال سمبولیک دود دی.
کله چې کوم هوایي ډګر ته نوې الوتنه یا یې هم وروستۍ الوتنه وي، نو د دوو اوبو شیندونکو موټرو لخوا پرې د هرکلي په پار اوبه شیندل کیږي. او همدارنګه که یو پیلوټ تقاعد شي او یا لومړنۍ الوتنه ترسره کوي، په هغه هم رڼې اوبه شیندل کیږي، چې دا د بریا، درناوي او تشویق نښه ده. دا دود له سمندري چلند څخه هوایي چلند ته راغلی او نړیوال شوی دی. دا باورونه ښیي چې انسان له اوبو سره ژوره اړیکه لري او په ارزښت یې ډېر پخوا راهیسې سرخلاص شوی دی، ځکه خو نه یوازې فزیکي اړتیا ده، بلکې د انسان روح او کلتور ته یې سر ورکړی دی. اوبه که نه وای، ژوند به نه و او هیڅ ژوندي سری او شنه ګیا به نه وای. اوبه څکه ارزانه دي چې موږ ته پریمانه ښکاري، خو دومره هم نه دي چې بیخي کمیږي او خلاصیږي به نه. دا چې د ځمکې دریمه برخه اوبو نیولې ده او یوازې یوه برخه یې وچه ده چې انسانان پکې اوسیږي، خو په دې 1% اوبو کې یوازې 3% یې خوږې او د کارولو لپاره مناسب اوبه دي، خو په دې کې هم 2% یې کنګل شوي دي. نو د دریمې برخې وچې لپاره یوازې 1% اوبه پاتې شوي چې ترې ګټه اخیستلی شي. په اوسني دور کې دا ویره شته چې د ځمکې لاندې د اوبو زیرمې کمې او اوبه ښکته لاړې شي، چې بیا به یې راایستل سخت او ګران پرېوځي. همدا اوبه دي چې دې خړې نړۍ ته یې جنتي رنګ ورکړی دی. راځئ دې جنتي او ښکلې مایې ته د قدر او ارزښت په سترګه وګورو او هر روڼ او ځلان څاڅکی یې لکه یوه ګران بیه ملغلره وګڼو. مرغلرې باید ارزانه ور نه کړل شي،